د چاپیریال ساتنې ریاست ننګرهار کې د اقلیم بدلون ورځ ونمانځله. د چاپیریال ساتنې رئیس وایي د خښتو په بټیو او صنعتي فابریکو کې د موزیرو سنتوکو استعمال د دې لامل شوی چې د جلال آباد ښار او نږدې ولسوالیو هوا یې ککړه کړې. دوی وایي د هوا ککړتیا د مخنیوي لپاره یې د ولایتي ادارې او نورو ادارو سره په ګډه ځینې فابریکې له ښار څخه صنعتي پارک ته انتقالي کړې، خو یو شمیر فابریکې شته چې اوس هم د خرابو سنتوکو په استعمال هوا ککړوي. عوامل خو هغه څه چې چاپیریال زیانمن کوي هغه ډېر دي، فقر دی، غربت دی، بدبختي ده، د جنگ جګړې دي، د اداراتو کمرنګه همغږي ده، مهاجرتونه دي، د ځنګلونو قطع ده چې د نباتي فرشونو د منځه وړل دي. دا هغه څه دي چې په ټوله کې د هوا په ککړتیا کې د چاپیریال په تخریب کې رسمن ونډه لري. د ولایتي شورا غړي کلیوي خو له خلکو غواړي چې د هوا او چاپیریال د ککړتیا څخه د مخنیوي لپاره د اړوند ادارو سره همکاري وکړي. نو بلخوا ولایتي اداره او د چاپیریال ساتنې ریاست هم دې برخه کې په کمکارۍ تورنوي. وایي د چاپیریال ساتنې ادارې دې برخه کې لازم عامه پوهاوی نه دی کړی او ولایتي اداره هم نه ده توانېدلې چې د هوا ککړتیا د مخنیوي لپاره د ځنګل وهنې مخنیوی وکړي. دولت نه شو کولای چې هغه دشتې چې موجود وي هغې خلکو ته د رهایشي کورونو دپاره ورکړې وي، او هغه شنې ساحې چې کومې وي خلک د دې باعث نه وی شوي چې هغه په کورونو باندې بدلې کړې. شنې ساحې ټولې ووهل شوې، هغه رهایشي کورونه شو او دشتې پاتې شوې. علاوه د هغې څخه نورو د اوبو په مهارولو کې بندونو جوړولو کې هم پاتې راغلي دي چې دغه هم په سرسبزۍ کې ډېر رول لري، په دې چې اوبه نشته دي. ټول کومې ونې چې پخوانۍ وي هغه وچې شوې، نوې ونې ونه کرل شوې، خلک دې ته متوجه کړي نه دي. خو ولایتي اداره او د چاپیریال ساتنې ریاست مسؤلین وایي د هوا ککړتیا د مخنیوي لپاره د ونو په نیال کولو سره له ښار څخه شین کمربند چاپیروي، او د ځنګل وهنې د مخنیوي لپاره یې امنیتي مسؤلینو ته سپارښتنه کړې چې د دې چارې مخنیوی وکړي. هغه تولیدي فابریکې چې په داخل د ښار کې وي هغه تر نیمایي نه زیاتې پارک صنعتي ته انتقال شوي. البته د دوی انتقال د یو هیئت په ذریعه باندې شوی ده چې د یو ټیم په ذریعه په ولایت کې فیصله شوې ده، هلته ورغلي دي او دوی انتقال کړي دي صنعتي پارک ته. د ځنګلونو د قطع په خاطر باندې نظامي ارګانونو ته وظیفه سپارل شوې ده. دا د هغوی وظیفه ده چې په غیر قانوني توګه د ځنګلونو قطع مخنیوی وکړي. بل اصلا فابریکې دي چې د هوا د ککړتیا سبب ګرځي. مونږه د فابریکو د مالکانو سره ناستې کړي دي، دوی ته مو د فلټرونو د نصب پاک لبانې هدایت ورکړی دی، او هغه چې دود د تصفیه په خاطر باندې باید دوی فلټرونه نصب کړي، د هغې څخه مو تعهدات اخیستلي دي او دغه پروسه زمونږ جریان لري. ننګرهار یو ګڼ میشتی ولایت دی چې هر کال پکې د ککړې هوا له کبله ګڼ شمېر خلک په تنفسي ناروغیو اخته کیږي. ایمل ظاهر، شرق رادیو ټلویزیون، جلال آباد.